د کابل هوا چې د ژمي پر رارسېدو سره تر بل هر وخت ډېره ککړه او د دې ښار اوسېدونکي له ګڼو روغتیایي ستونزو سره مخامخ کوي. په همدې موخه پرون په کابل کې د ککړې هوا چاپېریالي ستونزو د مخنیوي په برخه کې د اوپیک کمپنۍ لخوا ملي کنفرانس ترسره شو. د یاد کنفرانس پر مهال د اوپیک کمپنۍ مشر عباس رضایی وویل چې بنا به مشکلاتی که در سالهای اخیر ما و شما مواجه شدیم، مشکلات محیط زیستی است که در این قسمت محیط زیستی شرکت و کمپانی اوپک در این سعادت شد که یک تکنولوژی روز اروپا را بتانه بیاورد تا از محیط زیست خود ما و شما بتانیم دفاع کنیم. در یاد کنفرانس پر محل در افغانستان در روغتیا وزیر احمد جواد عثمانی در هوا ککړتیا در انسانان و روغتیا او چاپیریال ته ستر ګواښ یاد کړ او د ګڼو ناروغیو د رامنځته کېدو لامل یو باله. د ده په خبره چې د کورونا وایروس رامنځته کېدو ته په پام د هوا د ککړتیا د مخنیوي په برخه کې لا ډیر پام پکار دی او په وینا یې د کابل ښار د خرابې هوا د مخنیوي په برخه کې د اوپیک کمپنۍ دا ګام د ستایلو دی. پس این نشان میده که نگهداشت و حفاظت از محیط زیست به خاطر جلوگیری از امراض بسیار مهم و اساسی می باشد. به شکل مشخص در قسمت زمستان هوای سرد، بالاخره آلودگی هوا و موضوع امراض انفلونزای فصلی، این سه فاکتور بسیار عمده و اساسی می باشد که متاسفانه دست به دست هم داده شدت و وخامت مرض کرونا را هم بیشتر می سازند. کنفرانس ته په خبرو کې د چاپیریال ساتنې ملي ادارې مرستیال عزت الله صدیقی وویل چې د کمزور اقتصاد نشتون، سړکونو بد وضعیت او نامناسب سون توکو استعمال هغه څه دي چې د دې ښار چاپیریالي ستونزې ډېرې او خلک یې له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. ارزیابی را که ما کردیم در افغانستان سکتورهایی که باعث آلودگی هوا میشه، سکتور انرژی است که 30% آلودگی هوا را تشکیل میده که امروز خوشبختانه که یک گام مؤثر در این زمینه برداشته شده تا در بخش تکنولوژی و استفاده از انرژی های پاک ما در رابطه با موضوع آلودگی هوا مبارزه کنیم. 25% ترانسپورت تشکیل میده آلودگی هوا را، 20% نقش صنایع و فابریکات و ایا است و 15% دیگه هم سرکای خامه، سرای ها و راه رو ها و جاده ها و ایا است. و د روغتیا نړیواله اداره د هوا ککړتیا روغتیا او چاپیریال ته ستر ګواښ او د بیلابیلو وژونکو ناروغیو د رامنځته کېدو لامل بولي. د دې ادارې د معلوماتو پر اساس چې هر کال په ټوله نړۍ کې 1 میلیونه کسان د هوا له ککړتیا سره تړلې ناروغۍ وژني چې د دغو مرګونو ډیره برخه په سویل ختیځه آسیا او لویدیز پاسفیک سیمو کې ده.